بسم الله الرحمن الرحيم زما طولو مشرانو ومزولو كشرانو طول عزيزانو طول دجكم دنو سلامكم او اختار تیر شو او درير وزي تختار پر وز دويما دريما روز ماني چې کم کم زما مشران او زولي کشران عزيزان مرګري پټاي مرګري ټول راغليو ټول ډیر زیات شکریا دا کوم ډیر ګڼ تعداد کې مرګري راغليو او بل پکې مرګرو ډیر زیات په واتس اپ باندې چې کوم دینو او میسیجونه کړیو تا اختر مبارکای نا دومره زیات راشو چې زه هغه مرګرو ته اوسګار شوی نیم چې واپس ریپلای کوم نه د هغې مرګرو شکریا هم ادا کوم او اختر مبارکي هغې ته هم وایم چې چا سره واپس میسیج نه دی شوی او بخښنه تم غواړم چې دومره زیات خلک وو چې د سار له تر ماښامه ماسخوتن ناوخته پورې بدو نو زه به واپسي میسیجونو ته اوسګار نه شوم نو تاغې ټولو نه بخښنه غواړم او تاغې شکریا هم ادا کوم او تختر وځي ښې ښکلې تیرې شوې تاسو ما به هم ښه ښکلې تیرې شوې نو د ستاسو ټولو ملګرو چې کوم هم خلک راغلي وو آیا مبارکۍ په میسیج یې کړی دی په واټسایپ یې کړی دی تاغې ټولو چې کوم دی نو ډېر زیاته شکریا ادا کوم. وسلام او خپل خیال ساتئ او خدای ښاد او آباد ساتم.